په نورستان کې د غر خویدنې په پیښه کې زیاته مرګ ژوبلا وښتېده. سرچینې وایي چې ډیورنډ کرښې ته نږدې پکتیکا کې مین چاودنې څلورو پاکستانیانو ته مرګ ژوبلا اړولې ده. سلام ستړی مشی پام وکړئ د ایران ټی وی یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. په نورستان کې د غر خویدنې په پیښه کې زیاته مرګ ژوبلا وښتېده. د نورګرام ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي وایي دا تېرې شپې غره خویدنې په پیښه کې د مړو شمېر 15 تنو ته لوړ شوی دی. تر دې وړاندې د دغې ولسوالۍ چارواکو ویلي وو چې په دغه پیښه کې 15 تنه مړه شوي دي. د معلوماتو له مخې د پیښې شمېر لا هم نه دی وروستی شوی. د نورستان ولایت نورګرام ولسوالۍ امنیا قمندنۍ مرستیال مولوی گوهر وایي تېره شپه ناوخته په تعتین دارا سیمه کې د غر خویدنې له امله 15 کسان مړه دي او یو شمېر کورونه په بشپړ ډول ویجاړ شوي دي. د نورستان ولسوالۍ دغه سیمه ییز چارواکی په یو ویډیویي پیغام کې چې ملي تلویزیون له لورې خپر شوی وایي په سیمه کې د ژغورنې عملیات دوام لري خو د کورونو د ویجاړۍ له امله 22 کسان ندرکه دي. دا په داسې حال کې ده چې د تیرو دوه ورځو راهیسې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې د واورې د وارېدو له امله ګڼو سیمو ته د تګ راتګ لارې بندې شوې دي. وروستۍ خبره دا چې سرچینې وایي ډیورنډ کرښې ته نږدې پکتیکا کې مین چاودنې څلورو پاکستانیانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. سرچینې وایي چې نن دوشنبه د سلواغې دېرشمه ډیورنډ کرښې ته څیرمه د پکتیکا لوري ته پر یوه موټر د سړک غاړې مین چاودنې یو پاکستانی وګړی وژلی او درې نور یې ټپیان کړي دي. له اغزنتار څخه د افغانستان لوري ته د یادو پاکستانی وګړو د سفر په اړه نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. دا لا نه ده معلومه شوې چې دغه وژل شوي او ټپیان شوي کسان په چا پورې اړوند دي. تر دې مهاله د افغانستان اسلامي امارت هم د یادې پیښې په اړه څه نه دي ویلي.